مردار هيجي مردار هيجي مردار هيجي خاتمه شوي خاتمه شوي دازل خاتمه شوي مردار هيجي مردار هيجي مردار ابو مده بشرف مردار ابو مده دازل تعال مارا سوق نشش غورالاي جاليلا صبر وكا بريدا كوماندانس بريدا داسه مكوا جاليلا بريدا كوماندانس صبر وكا درتا وين صبر وكا كار بايت خلاص كو بريدا كوماندانس كوماندانس واسلا ور سردا واسلا دي وغور زبا نازا وغور زبا كوماندانس بي ولا داتي دي داستر گه دانا سانا دا دانا سانا دا سلال دا جلیلا نجی که دلائی سامه د زلال خوري تیر شو سردار اورورا هغه رزیل خزیزا جلیل اورورا شاهین او باور امر په زکیږي خوري آرام اوسه سامه دا هر څه تیر شو غل ما غل مشت دوی زما پلان شان ک رزیل خزه رزیل یو ځل ملاتا راشه بے شرف خزه باري علي نشمي رتيلي زلال خورمي ونواجل رتيلي خطاي دي وواها خاية كان زلال خوري داكتر يبوت سردار ورورا خاية ده هاقا هموش غورا هاقوي سر يواز داكتر نده ده كوماندو يواز دلائي هم نوالي ده زمالا مالا زه پوهېږم چې هغوی چېرته لاړل هغوی چېرته لاړل خورې خوښې مې کوي کارتال تپاکې له ډلې سره یو ځای شئ په سرګونه زه قمندانې کارتال تپا یې وویل ته زلال خور اصلی ته وسپاره وروسته بیا موږ پسې راشه سمه ده امره په ځای کېږي زه قمندان صاحب زر کوه موږ ځو زر کوه زینب هغه مو وژغورله زلال خورې له اصلي سره یو ځای ده شکر خدایا ډاکټر به څنګه شي شاهینه وروره مه خفه کېږه خورې خدای لوی دی هغه هم ژغورو ته هېڅ اندېښنه مه کوه مخکشه جمال قماندانا ودرگای خا سوا شوال اغا میرمانه و واجلا نا قماندانا هاگو بلاو زما پلان شان که دا تصوائی دوی سڈابل خالق دی سڈابل خالق دا دې کومنډیانو د ژغورلو لپاره هغوی به موږ پسې راشي سمه ده ګڼه ګوڼه یې ډېره ده ما ته وګوره کم عقله کله چې موږ ته نیولی سو کسانو بی شرفه یو ځل هغوی راشي زه پوهېږم چې تاسې ټول د ښو ګانو غوندې مرداره وي غلی شه دا خاین ووهئ بی شرفه رزیله د دوی مخه ونیسه کارانو مردارېږي مه ودرېږئ زبرانو دوام ورکړئ له ما سره لوبې مه کوئ که
خبر نه نو تاسو مردار وم او دوی ټول را واخلای ورتاشا مخکشای مخکشای الا زرکا وای ته مې زوی ته دعا وکړه ډاکټر اته ماته دوه او کچا زدل تایم زرکا وای باید بیړه وکړو قومندان صاحب زر ته زر بدل سرحد نه تیر شو له دې کسانو نه مډاریږه نه زه مخکشای مخکشای زرکا وای خوشکا بیچاره خوشکا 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 سرحد ته روان دي ما خی باید تو نیسو قومندان صاحب مازان رازیلی انت دی بگونا حالک جوان مخرابا گورا دا حالک پا دیلارا که خرابیگی تا سردالی او موری رازیلی کسی ما پوزوی سوشول تا سر بیا گورم داکتر را مخشا بیشار فارا مخشا بیشار فارا مخکشا را بارا وا گیر چیرتری سرتیریا زی یوزل گورم دا چیرتا ورکشو بوتانا بوتانا چیرتا چیرتا زی احمقا ها بوتا نبرید شما درکوی موزی بریسی درکوی درکوی بخوشی بکی لکو گوره کمکلانو اونده تا بارش وی تولتا بارش وی گوره کسر تازی پرسای وی هم دا وزد سلیمی دام دا کار ختم شو نور ختم شو غلش لیبانه غلشا قماندان صاحب دا دیری زاری کبی اتا ورده او گوره زلاش ها رکشا آقا احمق تازق بلا بباشه از زیلار شی ها خوی بباش نی دلتا خود توگ نشتا دلتا خود چوک نشه نازه قماندانه دیر پام کوای خاقوی همال تا دی نازه و تخت دل نازه و تخت دل آهو و تخت دل خرسا بیزای ما خوشان لگای رازیلانو خاقوی سنگوریان دی سنگوریان هیس کلام نر تختی آقای چهر تاورک شوال تسلیم شای ده قماندان صاحب خبر اومانه کانون و دلتا ستاسی او قسم شوانده اینه بودی کی گی ادوی ندی ادوی بی خلیفانی اندی لیوانی اندی ها پر اکتی آچی ادوی لیوانی اندی لیوانی ها زنایم کانزا ستاسی پر سای بای سامدلاسا هم دا وستا سیمیدم کانونو تاسی ٹول با ٹوٹا ٹوٹا کی آر سنگا چی بی ها خوی تا سنگوری انویل کی گی خلا دی باندکا اس خبر دا مایدان تارا ووزای کانانو دا مردار افا زما پارا فکر ما کوی قومندان صاحب بی شرفا توکی نکوام دا توران واجنام تر دریو پورش مارم یاو دوا
سړی ډارېږي قومندان صاحب له ډاره هر څه کولی شي نشو کولی د توران د وژلو لامل وګرځو په دې بې شرفه اور نشي کېدلی قومندان صاحب باید ورسره معامله وکړو هغوی ته نږدې ورځو درې اندازې مه کوه صبر وکړه وسلې مو وغورځوئ وغورځوئ اوس به مخواخ شم رازیلا به شرف رازیلا رازیلا شاهين داي امك شي بس شي اذر كوي خدا زمون هوا دو سات سوچ زمون به هوا تاوران دو لاڑے ده هوا تاوران دو مبر يلي تا زي आवाज پتا باور دارم خدایا پرات سالا در بار نه بل چانم رستنه غواړم بسم الله اخرفا چرتا زي چرتا تختای کما خلانو الله بو اوس فایل شو ازاز چرتا تختای ما تختای ما تختای ډاکټر حال زر کا راغله ماشا وینا زای کا دی حال زر کا را سو کا ډاکټر زر کا وا چورلا کا وغوړه شاهینا ماشا ادا چورلا کې راتلو ته نشو پته ما کې تلای اګولې د نن نه دا زباید دا ګولې از راوباسم او دا زای پانسمان کوم اګان نه د توران حالت نورم خرابې ته دا کار دلته څنګه کولای شي ا اسو وایم کدل ته نګ دې کوم کلای کومه کوټه لا بیس دا کار کولای شي ملګریا کوم نن سه دلته ډیننګ دی یو نو وای کله جوړ شوای زام دا کلی نه يم مونږ در حالت به زما ریا ام نمبر دې کی کوم نن سه افسر دلته راشه امر وکي کوم نن سه زر تر زر یو تاسو کرا جوړه کای توران مون کلی تاوړو ته دا کاسان ټول قبولو کتاب ګرځا سما د سماره یا زر کوا امر په ځای کې قومندان صاحب زر کوي بیا ته وتا تاسو کرا جوړه کو عزت نازا او ده هغه رزي فالسر قومندان صاحب سما ده جلیلا هغه پرې ده او څه وخت نه دی مون باید خپل کار وکړو زر کوا ډاکټر مو حمله لا سور کنا ځا قومندان یې مثبت څنګه شي غلشه غلشه ناز از ما او غو ورا زراشه الله جو بر شوی قومندان صاحب هډو کې ته ځان نه در سوالای زای وشتلم زای جمال قومندان وشت ما خود ته ویلی ول چې دوی بلای ودی د دې بدل تری اخلم اسمه که چه هر سوک بی آره که اونی سم راست ری وارا زا پا غوی قیامت جوڑه وام قیامت جوڑه وام چه اینگا از ایم نازا زواب رکا دوام ورکا پسیمه که در دلی کسانا کماندو یان دی زا سلور در دلی کسانا و یو کماندو بینام یو تپی نوای جوڑ شوای کلی تلیگ دوی مخابره ما ته راکا راکا حاضر کفا راکا زه جمال قومندان یم ما ته وګوره از ما خبره ته ښه غوږ شه هغوی ټول مردار کوي پوه شوی یو یې هم ژوندی پرې نږدی د هغوی ټولو مړي غواړم خبر اوسئ په خبره پوه شوې سمه ده قومندانه مخکې شئ او
کلا چیرته ده قماندان صاحب لک پاتې ده دا دایره ورې سیدو اسکر کلی ته ویلې دې چنګ اسکر په سیر روان دی زه زم چې پلار ته مې خبر ورکم تاسو دلته پام کوئ به ځای وخت مه ضایع کوئ مخکې شئ مخکې شئ هغوی کلي ته روان دي ګاډي محمود اربکي لار ته ولېږو محمود امر درو زه یې کوم زه یې کوم الیف مه کوه خوانده ده پا آرام ابریده ایلیف آجین ده سهر رئیسی ده پای ریزای که ده آقا روالی گچه گرم شور وفز کی آقا تا روزا پای را که ده هو زموزوی پاته نشو خو خدا شاهد ده چه آجین ده حلکانو قنده ده پس اخمونو می مالگا مشین ده زویا زمریا انشاءالله چه هقه رزیل بخبل سزا و گوری پلارا پلارا آسکر کلی تا پی راوڑی را دوڑی لوری منگور سرم رسا کهو هقه رزیل چنگا دخبل دلی سر آسکر رو پسی دای اخکار دا چه پا هاگوی برید کهوی پلارا هاگوی نا پاهیگی چه دی کلی تا راتلل سمانا لری او با گوری چه چنگا دی کلی تا رزی زرکاو مخیشا خدایا ته مرسته وکړه څه خبره ده ډېر جای خواره شی حاضر کوئ حاضر کوئ په میدان کښې قومندان صاحب سخت ځای کښې یې ګیر کړو قماندان صاحب کی لوری تا بشرفانو لحر اخوانا بیش جبی قماندان صاحب زر صاحب کی گیر شو قماندان صاحب دیتا پوریو اخبال حق برا دا او بکر شاته وګرځئ شاته وګرځئ ودرېږه مه تخته چنګا بې شرفه که غیرت لرې میدان ته راشه اربکیان دی قماندان صاحب راغلل آفرین اربکیانو آفرین آفرین زه اربکی محمودی یم زه د سنګوریانو قماندان لومړی برید من سردار مرد یم زموږ ژوند مو وژغوره ستاسو د همت خبرې مو ډېر اورېدلي جنګ هم دلته دی پلاره ټپي شوی یې زمریا زه ښه یم محموده وروره خو د قماندان صاحب حالت ښه نه دی توران سخت ټپي شوی موږ ته ګرمې اوبه پکار دی همدارنګه پاک بنداژ پکار دی زه باید
یا مالیا تر سارا کام یعنی کنیک دی چتا کوڑا لوی داسی چ دانو زری کورتا بیایو زرکا وای زرکا وای زرکا وای زینب زلال خور او ډاکټر مو روغ رمټ لاس راوړل د کمانډیانو ډله هم وژغورل شوه یوازې توران مراد سخت ټپي دی نوی جوړ شوی کلي کې د اربکي محمود په کور کې یو د ډاکټر له واسطې څه پوراوي هغه کوي خو فکر کوم چې ډېر څه نشي کولی قمندان صاحب سمه ده زویه زه همدا اوس امبولانس در لیږم د توران مېرمنې ماشوم نړۍ ته راوړی یو زوی پیدا شوی توران هرو مرو باید خپل ځای وګوري هغه راولېږده وسردار هر څه چې کوي هغه راولېږه اندېښنه مه کوئ قمندان صاحب د خدای په مرستې سره در لیږو یې سمه ده ښه یې مهرباني وکړئ دا هم اخلئ مننه خورې که څه ته اړتیا وه نو غږ وکړئ سمه ده ډېره مننه د جنرال خبرې دې واورېدې عوامې اورېدلې مشره خو عوامې اورېدلې خو توران ډېره بې نظهیې کړې ایانې زه دا وایم چې الله خدای څخه نه ناهیلې کېږو ډاکټره څه چې کولی شئ هغه وکړه نور نو د تقدیر کار دی توران څنګه شو قمندان صاحب نه پوهېږم جلیله جنرال امبولانس لیږي تر څو چې هغه رارسېږي انشاءالله چې زغمی یې پلارا زه پایرې ته ځم سوایل خو نه لرې یوازې مه ګرځه مخابره دې هم واخله ښکاري چې هغه رذیلان په ارامه نه کښېني پرېږده چې راشي پلارا لاړم خدای پامان یوه زړواره جلی دې هم روزلې ماشاءالله د هلکانو غوندې ده څلور لورګانې لرم زوی نه لرم قمندانه اژین مو د هلکانو غوندې وروزله خدای دې وساتې ولې خفه شوې جلی او هلک دواړه د خدای یو لوی نعمت دی تر ټولو مهمه دا چې صالح اولاد دې وي صالح دې وي تر څو د خپلې کورنۍ خدمتګار وګرځي رښتیا وایې خو زما مطلب داسې نه و په اصل کې خو زما د خفه کېدو لامل بل څه دی یو زوی مې درلوده قمندان صاحب خدای دې جنت ور په نصیب کړي درې کلن و قمندانه لا ماشوم و پخه او بد نه پوهېده کوچنی و کله چې به یې خندل سترګو کې یې نړۍ ښکارېده ډېر نازولی و درې کلن و قمندانه په درې کلنۍ کې یې وواژه وی وژه د محمود خوله دې ته نه جوړېږي چې ووایي هغه یې وواژه هو وی وژه زما د زوی د خولې نه لا د شیدو بوی ته سازمان دې کلي ته د ننوتلو ډېره هڅه وکړه خدای دې ترې راضي شي د محمود ملګرو دې کار ته اجازه ورنه کړه عسکرو تل له موږ سره مرسته کړې موږ خپل دولت او بیرغ پورې تړلي انسانان یو سازمان دا حالت هېڅکله ونه شو زغملی یوه شپه په پټه کلي ته دننه شول زما ورور او رنداره یې وواژل زموږ په کورې برید وکړه زما ماشوم زوی عثمان یې راته د سترګو په وړاندې وواژه قمندانه دا بې شرف څوک محموده نوم یې سفر دی قمندان صاحب ځانګړی نوم یې بوتان دی زما ورور دی زما دښمن ورور زما د زوی قاتل ورور ورور دې دی ودې ویل چې ځانګړی نوم یې بوتان دی هو بوتان دی
شارگان نه دست خوختن ها ها جلیلا سامادا رمضانا دا کار ختم شو رزیلا به شرفا ما خوشو په زندان کې نه پری دي ته پويګه کنه اخ مړکه گو اخ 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 ته مې درد کوي محکمه بوتان په عمری باندې محکوم کړ کز ما خوخه تا پاتې و ما هغه به شرف مرده راو هر ورځ په دې جاجون کم چې هغه به وتښتي قماندان صاحب امبولانس سره ورسېده قماندان صاحب ډاکټر ګولۍ راوسته خو توران ونه شو زغملای زړه یې ودرېده داسې مه وایا لکه چې توران مړ شو شاهد غواړئ یو ځلې وګورئ ازرګاما ازرګاما هغه ماشوم به پرته له تا نه څه وکړي ازرګاما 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 حرکت وکړه زړه یې ودرېده مشا زړه یې ودرېده ولې زړه ودرېده سه زه نه پوهېږم والله چې زه نه پوهېږم از مره ازر گوا ازر گوا مر که دال اتو مراسانا ندی داکتر ازر گوا داکتر ازر گوا ازر گوا ازر که دخلاسی که از زوی ده پیدا شوائی حالانو امونگ ما پریگ ده ازر گوا خدای تم راستا وکا ازر گوا دوران ما تا وکشا میرمانه دی رختون که تاتا پتاما ده ورسره یو کشنای ماشوم ده ازر گوا ستا زوی ده زمره یا هر اخفل پلار تا پتاما ده زرکاو زمرا زرکاو زمرا زرکاو زرکاو یو ځل همات وکړه زرکاو سرګې د خلاصې کا زرکاو مرادا سرګې د خلاصې کا زوی دې تا ته پټما دی زرکاو زمرا زرکاو زرکاو او زما د زوی پلار هم راضي هغه به ډیر خوشاله شي په خپل غږ کې به دی واخلي آفرین زما نازولې زویا نور نه مژړه ګرانه زویا زرکاو قربان دې شم زویا قربان دې شم قربان دې شم مبارک دی بخوره مبارک دی بخوره جون دی مراد هغه چیرته دی صبر وکړه خوره آرام اوسه مونږ میرو غلی چې تا د کوم بل خبر درکو مراد چیرته دی هغه ولې رانغه تا پیشوای خوره خدا خدای شکر دی خدای اپورتا پور کې دی ډاکټر اجازه ور نه کړه چې خپل زاینه را پاتېږي خو کله چې مونږ ترې راوتلو او یې ویل چې زما زوی ما ته راولی غواړم چې هغه ښکل کړم ښکاره ده چې غواړې د زمري غوندې زوی پیدا شوی واخلئ خپل زوی ورته بیسئ چې په مړه خېټه یې ښکل کړي او زړه یې ارامه شي ازر کوه جلیله قماندان صاحب دا ډېر کوچنی دی دا به څنګه ونیسم سامه ده زه ډاکټر یم زه یې اخلم زه یې ورته وړم وای مورې ګرانه ګرانه نازولیا ډلګی مشر ملګریا ته د دې څیرې ته وګوره ماشاءالله بیخي خپل پلار ته ورته دی خپل پلار غوندې بدرې زما رایې جوړ شي زما رایې ته دې ته وګوره هله راځه چې ځو مور سره د خدای پاماني وکړه خدای پاماني تر اوسه بیا نه پیږې ورکه یم لاړه خدای پامان مهرباني
ګوره دا خو بیخي پلار ته ورته دی. څومره مینه ناکه دی. ته ډارېږې آس یې؟ نه ولې وډاره شم. مړ شوی؟ دا پرېږده، موږ باید خپل کار وکړو. دا واغونده، دا هم ځان سره واخلئ. تورانا وګوره چې ستا لیدو ته څوک راغلی دی، باور به دې رانشي. وګوره لیدو ته څوک راغلی، واخله استانه زولی زوی. زویا بچیا، خدای له تا نه ډیر شکر کوم. ستاسې له برکته ما وکولی شو چې خپل زوی ووینم. خدای دې له تاسې نه راضي شي قومندان صاحب. لوی خدای ته خپل زوی ته وبخلې، د هغه نه شکر وکړه. ګوره تورانا، پخوا مې ډېرې ګناوې کړې، له ګناوونه ډک یم، د همدې له امله ته ماته دعا وکړه. همدارنګه تازه ډېر سړی کړی یم، ستا زړه مې د خدای په مرسته سره برکت راوسته. ستاسې ټولو نیکي نه هېروم. زه د سنګوریانو د ډلې د نیکي کولو پوره وړی یم. زه ډاکټر لټوم، دلته دی قومندانه. ډاکټر لږ مخکې ووته. ژوندی اوسئ. کوټه کې څوک نشته، زه موټر کې به تمه کېږم. زر کوه. تاسو چاته په تمه یې ډلګی مشه؟ له زندانه مې یو زندانی راوړی دی. څوک دی؟ یو ترهګر دی چې ځانګړی نوم یې بوتان دی. هغه بې شرف دلته څه کوي؟ دلته هم راورسېدې رزیلانو؟ غلی شه احمقه، موږ یو ورځې لټوو، هغه مو پیدا که. زه ستا د دلیله. راځه چې ځو. هغه زما دې ذهن کې یوه ډېره مهمه خبره پیدا شوه. دې غوندې رازیلان ولې دې روغتون ته راولی؟ د لیونیانو روغتون کې واچوئ چې جوړ شي. ها دلګی مشه، دا رازی ډېر ګواښونکی دی، ډېر پام کوئ. سمه ده. پوه شوم قومندان صاحب. که بې ځایه حرکت یې وکړه، په دې ستارې وبوله. لږ تر لږه دا نړۍ خو بل یو رازیل څخه وژغورل شي. پوه شوم. ناروغ ته پیچکاری کوو. سمه ده. زه پیچکاری نه ډېر ډارېږم ډاکټره. نیوکه مه کوه، موږ مجبور یو چې دا پیچکاری وکړو. څه وایم، لږ پېښې نه تېښته. همدارنګه زه ستا نفس هم وینم. جلیله، څه خبره ده؟ زه شکې شوم قومندان صاحب، یو ځل شاته ځم. و دې نه لیده چې هغه رازیل بېخي روغ و؟ ډالګی مشر ملګریا، دا خبره دې له کوم ځای پیدا کړه؟ یعنې ته له ډاکټرانو نه ډېر ښه پوهېږې. زه خپله ماشومانه پسې خفه شوی یم، پکې مې هم درد کوي. راځئ چې ځو. یا اوف.
شفا دی وی لاري وتاري زرقا باي بيدا باكاي بيدا باكاي وداريكا سكابي برورا وداريكا وداريكا ما تكسا وداريكا بيشرفا وداريكا واسلی مو غردا وای بے شرف رازیلا ما شو بریک دا ما تا کل مارا کھئی ما تے مارا کھئی جا واسلی مو غردا وای کنے نو زڑل نہ سوازو ما خو پیجنئی ک واڑے یا وسلی واز مایا کدے بے زایا حرکت ک بولا ہسد وکڑا ہم دل دے مردا راو جلیلا واسلی مو کھاتا کھئی کماندان صاحب جلیلا عامر میں اپنا مطا کر روا واسلی موقع تا کھائی ہم دا سی لدی جائے وزم کرکے اخلاسا کا وغاز کر دے لرے کا کپس بازی چوشوان سامه دا سرچه توایی حرکا بام بسه نکوی چه ماشون تا چه نوایی اسکار لریکا دلگای ماشا خوکماندان ساید در تامی اوائی لریکا مسئولیت زما ده سما ده لریکا شاتشه ملګرو شاتشه شاتشه تم شاتشه رضا بشرفا صبر وکا رزیلا ودارېګه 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 اهلا كمارا موسى جاليلا هغار ازيل وتكتدا ما شو مي همزان سر وتكتوا کماندان صاحب ماشوم د موټر لاندې کوي د خدای شکر دا په دې نک دی ورځو کې پیدا شو او دومره سخت حالات سره مخ شو آی
آی صبر وکا زینب صبر وکا ډیر درد کوي ډیر درد کوي زلال آی والله چې د جلی ورور لاسونه ډیر ګوښونکي دي زینب خورې خیریت دی اصلي فکر دې ډیر خراب دی د واده لپاره هر څه تیار دي خو موږ واده نشو کولی والله چې ستاسو له واده هم د بس وږی واده جوړ شوی کله فرصت پیدا شوی زلال هره شیبه یوه پیښه کیږي کله چې فرصت پیدا شو سمدلاسه واده وکوي ته څه وایې اصلي داسې هېڅکله م نشي کېدلی اصلي نه زینب پوهېږم چې زه واده نشم کولی نور نو شاهین ما نه غواړي دا ته څنګه خبره کوې اصلي له شاهین سره غږېږم هر څه چې کېږي ودې شي که نه غواړي نو له ما سره دې لوبه بنده کړي دا ته څه وایې اصلي داسې هېڅکله م نشي کېدلی هو رښتیا وایي شاهین تا سره ډېره مینه لري داسې چې د نو ولې له ما نه تښتي له ما سره هېڅ خبرې نه کوي له هغې پېښې نه وروسته ګواکې زموږ په منځ کې غرونه پیدا شول پوهېږم نور نو شاهین ما نه غواړي زه له تا سره ډېره مینه لرم اصلي خو زه له تا سره داسې نشم کولی باید رښتیا ورته ووایم راز اصلي تا سره مې خبرې کولې تا پوښتنه نه کوې چې له ما سره دې څه خبرې کولې اوس آن له ما سره سمې خبرې هم نه کوې شاهینه زه دروغ وایم شاهینه آن زما مخ ته هم نه ګورې کله چې د واده موضوع یادېږي ته خبره زر بلې خواته وړې خو بس دی شاهینه نورې نو زه نشم زغملی نور نو ورته وایه چې زه له تا سره واده نشم کولی ښکاره ښکاره راته ووایه که ته ما نه غواړې زه هم تا نه غواړم شاهینه دا څه به ډېره ښه وي زه هېڅکله هم د ماشوم څښتن نه کېږم خیر دی یو څه خو ووایه شاهینه ګوره اصلي زه له تا سره ډېره مینه لرم په رښتیا چې درسره مینه لرم زه غواړم چې تل خوشحاله اوسې خو څه شاهینه څه ووایه کنه ګولګدرې ستاسو غږ اوري موږ قرارګاه ته راغلي یو ځل راشئ پوه شوم ګولګیاو وروسته بیا خبرې کوو اصلي وتښته ګورم چې تر څه وخته به وتښتې زموږ د موخې کس دا دی ځانګړی نوم یې بوتان دی دا رازیل بیخي د رازالات نه ډاک دی کله چې دا سړی مو ولیده امر تمه په تمه کېږئ سمدلاسه یې وولئ هېڅکله هم د ژغورېدلو فرصت ورته ورنه کړئ ولسوالۍ لاټ په لاټ کوو دا رازیل پیدا کوو تاسې ټول وتلو ته تیار شئ پوه شوئ زر کوئ هلکانو زر کوئ دا په زندان کې نه وه د بېشرف رازیل لیوانی د دې لپاره چې موږ ته کار پیدا شي لاړه وتښتېده ګواکې موږ هېڅ کار نه درلوده توبه خدایه درد کوي اخ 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 مړ کېږم
بخيرش خانكا. ودارش بجلي ستانوم صدي آسيا زالارا شمكتا چاي تايركا داجلي سوق ديبو لخوان زینا میں پیدا کړه د سازمان فعالیتونو سره مینه لري ملګری دې هم ده که جاسوس وي نو بیا که داسې وایي په روغتون کې پیګیر ورکولو آسیا ډاډمنه جلۍ ده قومندانه که سازمان اجازه راکړي هغې سره موقتي نکاح تړم که دې جلۍ کوم بې ځایه راکات وکړه لومړی تا وژنم هغه کسان راغلل ورک شئ واي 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 بوتانا قربان دشم قربان دشم زمرايا ډېر وخت وشو خو اخر مو هم سره غاړه ورکړه زمرايا چې یو بل ته غاړه ورکو اخر ته ولې رانغلی بوتان سر ته ریا رازا رازا هو رانغی ځکه چې ما ونه غوښتل دلته د کولو لپاره ډېر مهم کارونه دي ځینې کسان شته چې د سازمان په نوم خپل غاچ اخلي پوه شوې محمود عسکرو ته خبر ورکړی و چې زه کلي کې یم د سنګوریانو ډلې زه ونیولم عمر څارنوال زه یې په عمري بند سزا محکوم کړم جمال قومندانه بوتانه ستا لپاره دولت ته د جان رسولو لپاره لومړی وار عمر څارنوال ته ورکوو هغه سړی بیخي د مصیبت نه ډاک دی یعنی د خلکو زړه کې ځای لري د سازمان د ټولو کسانو نومونه یې بیخي باد کړل سمه ده لومړی با د څارنوال غم وخورو څنګه چاچې دا قاتل نیولی هغه غواړه چې راغه نه خپل غاچ واخلي سرداره یعنی تاسې ته او څارنوال ته ګوښوونکی خبر مو ترلاسه کړی قومندان صاحب حامد ژورنالیست د دې قاتل په اړه له زندانه څو ځلې راپور جوړ کړ دې ژورنالیست ویلي چې هغه به تښتي او خپل غاچ به اخلي آن دا خبره یې په ورځپاڼې کې لیکلې وه هغه ژورنالیست د بوتان په اړه په ډېرو شیانو پوهېږي راځه قومندان صاحب د یو کس د دروازې خولې کې عسکرو ته ورکړ قومندان صاحب په اجازه مو سارنوال وژني دا چا عسکرو ته ورکړ یوه جلۍ وه قومندان صاحب جلۍ وه جلیله هلته ده قومندان صاحب هلته ده خلاصه که خلاصه که دروازه خلاصه که خلاصه که ودرېږه مه تښته ته څوک یې داسې مه کوئ له ما نه څه غواړئ ته څوک یې څوک یې قرارګاه کې عسکر ورته تا ټایپ ورکړه د څه شي ټایپ زه په هېڅ هم نه پوهېږم نه پوهېږم غلی شه غلی شه دا خوشې کړه خوشې کړه زه زده کوونکی یم له ما نه څه غواړئ سمه ده ګرانه یوه تېروتنه وشوه زر کاوه بکسلې وخت ځه قومندان صاحب لیدنه به مو پوښتنه کړې وه نجلۍ زده کوونکې وه ولې نه لیده ګولګا یو یوه یوه ګولګا یو ساغه ګاوري څه مو پیدا کړل سرداره نه قومندان صاحب عسکرو ته ټایپ ورکوونکې مو پیدا نه کړه پته مه شوې ځای ښه په نښه کوي په اړه معلومات ترلاسه موږ دا ګواښ جدي ګڼو له کوره مه وځه زه پایرهداران درلیږم جنرال صاحب د سازمان په ستراتیژي تاسو هم پوهیږئ دوی سیاسي فرصتونو پسې ګرځي کله چې پوه شي څوک ترې ډارېږي بیا نور هم زړول کېږي زموږ او د خلکو ترمنځ باید واټن رامنځته نه شي نه جنرال صاحب پیرهداران نه غواړم کاشکه چې پیرهداران دې غوښتي وای عمره
اندیښنه م کوه، هیڅ خبره ونه کیږي. د خپل ځان ساتلو لپاره نشم کولی ځوانان د من خولې کې واچوم. سارانوال مې د ګواښ نه خبر که سرداره، خو پوهېږي چې هغه سړی د رضالت نه ډک دی، خو هیڅ خبره نه مني. وصله هم ورسره نشته. سارانوال خپل کور کې دی، زر د هغه څنګ ته ورشئ. سمه ده، پوه شوم. یوه کور یې راته معلوم دی، موږ حرکت کوو. مخکې له دې نه چې هغه راځي کوم کارو کې باید ځانونه ورسوو. زه یم، آسیا ځواب راکړه. دوام ورکړه. تا ویلې هر څه دی چې ولیدل، ماته خبر راکړه. څه خبره ده؟ دوه عسکره چې تور یونیفورمونه یې اغوستي د څارنوال کور ته ځي. خبر اوسېږه. پوه شوم. څه خبره ده؟ د ډلې دوه کسان دلته راځي. که ټوله اردوم راشي زما مخه څوک نشي نیولی. کار پیل کوي. سمه ده قمندان صاحب. موږ د سارانوال کور ته ځو شاهینه، هلته راشئ. پوه شوم قمندان صاحب، همدا اوس راځم. سما ده سلما، نوره مه ژاړه. زه ډېره ډارېږم عمره. مه ډارېږه سلما، څه چې مو قسمت کې وي هغه کېږي. لره ته ځې په کراره. لورې په کراره. زه ځم لورې. ماښام ته ماته څه راوړې پلار جانا؟ ماته زنګ ووهه، هر څه چې غواړې راته ووایه، کله چې راتلم درته یې راوړم. ګرانه پلاره. زر کوه لورې، دننه لاړه شه چې ساړه دي. زر کوه ګرانې، دننه لاړه شه. خو خدای مه سپاره. ته هم عمره، ته هم. کور لره دی قمندان صاحب. فکر وکړه چې ورسېږم. سمه ده قمندان صاحب. لږ مخکې دی. ما ته راکړه څارنوال صاحب. ما کله خپله بکسه تا درکړې سالې، نور نه پوه شه. د موخه کس راووت. وبخه یو ځل دا وګورئ، دې ځای ته څنګه تلی شم؟ ما ته یې راکړه. استا سایل کوي لورې. سمه ده، مهرباني وکړه. وسلې ورکوله، وینو غوښتله. پیرادارانه راولېږل، وینو غوښتل. مې وویل زه نشم کولی د خپل ځان ساتلو لپاره د نورو ژوند له ګواښ سره مخ کړم. تل یې ته هڅه وکړه چې خلک د مصیبت نه وژغوري. څه وشول جلیله؟ نشته قمندان صاحب، نشته. هیڅوک مو پیدا نه کړل. شاهینه، تاسې همدلته پاتې شئ. امره په ځای کېږي قمندان صاحب. جلیله، موږ به له هغه ژورنالیست سره وغږیږو. به غږیږو قمندان صاحب. د سادمان یو نامتو کس چې ځانګړی نوم یې بوتان دی، له زندانه تښتېدلی دی. د تښتېدلو نه وروسته هغه په سارنوال برید وکړ او وتښتېده. که زما لیکنه ګناه وي، نو زه سزا لیدلو ته تیار یم. زه ژورنالیست یم، خپله دنده مې ترسره کوم. ښه نو، د هغه ځوان څارنوال چې د خپلې دندې له امله ووژل شو، د هغه لپاره اوښکې تویوونکې مېرمنه یې، د هغه پاتې شوې یتیمې لور لپاره یې هم یو څوک لیکه کنه. مهره وه، هر څوک چې بل چاته سا وباسي، هغه خپله یوه ورځ په هماغه سا کې غورځي. پوه شوې بېشرفه.
مخکش جلیلا. تختی دلای ترهگر چی؟ زنگره نمی بوتانده هاگا سارنوالی و وجه چی هاگای بومری بند محکوم کرده و بلارا، موری دسته می امنیتی زواکونا هر زای بوتان نمی ترهگر لطوی تختی دلائی زماد خور خواهنده ده دولت ملاتر کونگیا غلش بیشرفا دخپل خوری قاتلا زما خبر ده دلی دوار که چیزو ده حساب در سر کوام و تماشا ما شما نواخل هم ده وصول زوالی که خپل خپلوانو کرا لالا شزر کوام نزم زتا یوازی نپریگ ده محمودا پریده چاق بشرف راشی دیورور بسفات ورتا نگورم ولم یه بیزای داری دلتار دیانشتا پلارا پریده چی راشی رحم نکاو رزی لربا کیا تا داس دردوم چه طول عمر بای پیاد ساتی زکلی تزم قماندانا ساران وال نوروستار با کی سر کار مالا را دیاغا کار نازاتا پریگ دا آغا رزیل تا سدو سزاور کول غواری ما تا ووایا نور نو کار ما تا پریدا تا ڈالا خاتم کا لمده بریتمن ڈلگه مشر ٹول خاتم کا لده بلاونا نور باید خلاص شو ستا ردبه هم پورته کیگی سامده سامده دو دویم نمبر کار پر جای دریم نمبر کار کون ما تا جای را وخیا قماندانا کل چه تا سرانوال ووا شاگوی زمانگ ده طولنه پا دفتر برید کوی او تالا دوی دان زورونه ده خاقلی سارانوال ده میرمنه ده تاریف لمخی رسم کردی دی ده بوتان مرسته که اونکی دادوا بشرفان دی اوامیلی دل قماندان صاحب ده دوی پا منسکی حقوی نشتا ستاسی منسکی چوک ده کسان پیجنی؟ گوره سرگمو رو باسم دیتا خو گوره خو گوره رانده شوی یای ها خوره تخای خوره خای خوره تخای خوره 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 زربات یوان بلانس رو گول گلگا پینزه یوا دسان ایو سیمه که داری سرکتا آجل یوان بلانس رو لگی یوا حیواد والا بیو خشوه دا سامده گلگا پینزه هم دو سیدر لگم خوره تخای ملگریه لکشه زربایه لیدلی او خوری خیته زما آقا گوری از چیر تایم پا ما چه وشول ستاسه طول رانده شویه ای بشرفانو رانده شویه ای ها ستاسه منز که دست سوگ نشته چه دیو بشنی
دیتا خو گورا خو گورا خو گورا جلیل عباس دای کارا دا چودی حال نوائی زده دوی بشه با که بایگم کماندان سایب خود تاسی من نپرکده چی دوی بشه با وقا که کم کنسل پایدار کل شاهی نه؟ نه کماندان سایب تولی او دول شایندی کماندان سایب نه مرشا ما هم سپیدا نکرم خو کتا سی دیلی کنی تاو گو رای هر سپکی اخکارا دی ازا کچی دیلی طول کار لداولا سر کار دلو دل دی گو را مرشا پا دیلی کنی کلی کل شوی چه دو دیز جنایتونا اخپل مانزی دکمانی او یو دولا ترا مانز تکری یعنی ماشاءالله دوی دیر چالا که او معلومات لرونگی کسان دی دا جلی خو آقا دا چی دا قرارگام خدر غلی با تخای خوره دلته خورځیده او بیا به وخښوي د مغزو ام ار آی دی وکړه سمه ده خوره ژوندی اوسې اسکر وروره زه خپل روغتون ته ځم تاسو مې ډیر په زحمت کړی سمه ده ستا خپله خوښه که ځان دې ښه احساسوې ولې نه خورې دا کتابونه دې واخله ودرېږه یوه شېبه صبر وکړه ته دلته څه کوې دلته ولویږم د ورونو را سره مرسته وکړه ژوندي دي وي دلته څه وشول دا رښتیا وایي هو قمندان صاحب ولویده بیا به یې وښه شوه لږ مخکې پوښ راغله زه لاړه شه څه خبره ده جلیله د قرارګاه مخه کې چې کومه جلۍ وه هغه دلته ولیدلې وه زه په دې جلۍ شک شوم قمندان صاحب داسې کیدای شي خو زما هیڅ شک پرې رانغی زر کوئ موټر ته پورته شئ زر کوئ بیړه وکړئ محمودا کلیتا موټار روان دی کلیتا یو موټار روان دی او وملی د پلارا موټار ولټا وای اسما د پلارا زر کوي موټار بایت بدرو څه تپه تپه کېږو موټر ولو صبر وکړه هغه کې مې لور ده گرانے
لیلا فکر دی بلزای که دی هاگا جلی قماندان صاحب تا تا کار پیدا شو دی قرارگاه مخ که می ولی دلا او روز به دلده بیهوش شوا هاگا می کن بلزای که هم لیدل دا خو چیر تا جلیلا حسا که وم چه بیادی را ولم خو دا ابی خیخ بل پلارتا وارتا دا هاگا جلی روختون که وقت من نانسای هاگا کسان هم ورسر او چند زورونه رسم شوی و تصوای جلیلا قماندان صاحب هاگا می او بلزای که همولی دلا کار وکا ذهنا کار وکا ده هاگه جلی انزور ده جورنالیست و میز همی خود دل شوی قماندان صاحب تا دردمانی جلیلا بیخی دردمانیم قماندان صاحب هاگا جلی پده کارون کلاس لری بیا اوشه که دلی به زینه دی قماندان صاحب کاتاشای دیوالی او داری دل سوشون قماندان صاحب هاگا جلی به زینه در طولنه در دفتر مخیطه نوار آگلی ریختی آوائی ده دل پارا چلی موٹر وان پامزان تر آوانا بی بام دای قماندان سای بام دای مشا مشا بیاس خواه برادا بام دای پایدا که قماندان سای قماندان سای برای که الله اکبر دیو جمره شوی وای داسه څنګه کیدای شي هغه بم یې څنګه پیدا کړ څنګه هغه بم پیدا کړ تا هغوی ته حال ویلی رښتیا ووایا نه ما څه نه دی کړی باور وکړه دیو جاسوسه چیز مونگ مائنس که هم داسه دا کنه خیر دی بوتن قماندانه ما چه ندی ویلی اوز مفکرو که چی دان زور نبای چه تر آرل شی سما ده خاقلی ها موضوع هم دلتا راولو ترسو یو منظم شکل زانتا غوره کی خاقلی همه دا ستاسی بیا چه غواری ورورا دفتر تا بلاشو خاقلی همه دا زه مجبور نیم چه ستاسی امر پر جای کم هرچی چه غواری هم دلتای را تا وای خبر موگ دوا او جرم مطنگا و جورنالیستا موگ چه دلتا سوایو تا حقا وکا دا تیرائی دی دا دا بایان دازده خلاف کردی مخکشا رزیلا رزا مخکشا سامادا تاسی آرام و سیمال گرو تاسی اخفل کارتا دوامر کئی دوامر کئی دوامر کئی دوامر کئی دلتا راشا لطاسی نه شکایت کوم خبر را در دیر اوگ داکلا دا جلی دا سکیگی دا جلی سوگ دا چمکیگی لور بید آخر چه خبر را دا تاسی میلی لور نه چگواری لور ده سازمان تا خدمت کبی رازیل بوتان سر کار کبی ده امروتو پا طول که تلاله دا دروغ دی تهمت دی سامده چیز سازمان پاره را پرونه لیکم خو آسیا دل سیده ورستی طول گیزده کون که دا لور می پده کارو که مخکیله وی تا سرده ول سرده ای لگ مخستا لورز مگ موتر که ده بام زای پرزای کولو که براسته کرده دا دروغ ده دل پاره چه پا ما فشار راوله اول مان ازارات وخلی نو لور می پده کار که کلوی لور می آباری علی ازده کون که دا اوست محل هم پخونزی که دا وخلا خونزی سر راڑی کونی سا چه لور دیال تاشا ز جورنالیست او لیکوال حامد یم اړیکه مې له مدیر سره ټینګه کړئ ښاغلی مدیره زه یم حامد
زه داسې پښتنه کوم په خوندي کې ده شل ورځې کېږي چې خوندي ته نه راځي شل ورځې کېږي چې نه ده تللې ما دا سیل لپاره هر څه خپل قربان کړل دا چې د سازمان په اړه د راپورونه لیکل د هغه پر ځای به د خپلې لور ته پام کړی و آزاد ژورنالیست صاحب لور دې د بهتان لاس کې دوامه ده ته زموږ نه ښه پوهېږې چې اوس مهال د هغې د شره او بېګناه نجلۍ ژوند له ګواښ سره مخ دی هسې څنګه داسې یو کار وکړ د خپل پلار په اجازې تللې د آزاد ژورنالیست حمده مخکې له دې نه چې په لور دې ته وشي د هغه رازیل بوتان ځای موږ ته وښیه کله چې هغه زندان کې و له ما نه یې وغوښتل چې یوه ډیپو ماته په کرایه ونیسه ما هم یوه ډیپو ورته په کرایه ونیوله ما څه نه دي کړي خدای ته له ما سره مرسته وکړه ما وژغوره په دې مانا چې ته په خدای باور لرې ها ته څه ډول کور دی ها اوس دې زه وګورم چې تا له مانه څوک ژغورې ها زه نه غواړم چې مړه شم ایبو مرسته وکړه ایبو در سره مرسته کوي ها واخله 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 وی ولا دځلی په دې سر ولا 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 بوتان قماندانا وی ولا دې زما کار خراب کړ کته نه ولې چې زتا ولم خدای له پاره داسې مکه وای بو کدی ونه وشتل زتا ولم پوښوې د خدای لپاره زه نه غواړم چې مړه شم ایبو داسې مکه به خیر دی وی ولا بوتان اورې یو کس وژنم قومندانه کار چې خلاص شو ستا څنګ ته راځم ستا خور زمو ونیولا خوشکا ډیر ښه کار مو وکړه قومندانه تر ټولو به ډیر سازمان ته خدمت کوي پلان ته به یو سبق وګرځي چې له دولت سره اړیکې لري وسلې پورته کړه ته چې داسې غواړې همداسې به وشي ته ما ته غوږ شه بیا دې اعصاب خراب شوي لکه چې هغې ډلې بیا درته کومه ستونزه پیدا کړې زما له بامره وژغورل شول د پلان دوه برخې دې خلاصه شوې سرانوال ووژل شو محمود اربکي خپله سزا ولیدله اوس وارد ډلې دی نور نو دا کار زر باید خلاص کړو بوتانه سمه ده سمه ده درنه احمقه دله راغله بوتانه دا ځای څنګه پیدا کړ لکه چې تا ورته ښودلی نه ما ورته نه ده ښودلی په ایبو څه وشول ته غلی شه تا هم ډیر نیکمرغه سړی آزاده ژورنالیست اوس به ته دلته د یو ډیر په زړه پورې عملیاتو شاهد اوسې تیار یې زمریانو موږ تیار یو ګلګدوه موږ تیار یو د ودانۍ شاته یو شاهینه تیار یم قومندان صاحب قومندان صاحب تیار یو زر کا موږ ورځو ماشا اډیر پام کوي هغه رازیل در ازالات نه ډاک دی تیرشای مارا نک دیکھے گئے لورے مارا نک دیکھے گئے کنے نو چلے والا ہا غزبا لورا کا خوشی گئے ماوش غورا
در تمی ول چې دا چې لور به خوشکې به شاته وګرځي ماته یو مور به خوشکې بیا هم هغه څه خبره ده زما خبره ومه نه کنه نو زړه نه سوځو مرانګ دې کېږي پلان زما خبره ومه نه دا خوشکې هغه به نه ده به شرفا مرداروم دې صبر وکړه مرداروم دې صبر وکړه په هوښه شه محمود هغه جلای واجی ډیر تل زمانی وو تخته ولا هغه جلای په خرونه کې کارو د سازمان خدمتګار به شي خبره مو وکړه وای زر له دې ځای نه لاړ شي هغه تیز نه کاندې شتون کای مو هم واخلې له دې ځای لاړ شي شاهینه همولې د دې رازیل سما دا آرام اوسه مونږ ټول شاته ګرځو موټر هم در لېګو دا دویم ځل شو مګه با دریم ځل نشه غوړې تلای بیا به وګورې چې زله تاسو سره سکو مونږ هم شاته ګرځو زر کوي اله کانو شاته ګرځو شاهینا ته هم لاغه زاینه راکا داشه هغه رازیل مفرید قماندانا اجین به څنګه شي خوشې مکی چې زه خپل کورته لاړ شم غلې شه دا بوې زې او وې ساتای زر کوي بوې زې بوې زې خوشې مکی نازا ما ته وګوره دا سخکاره چې بوتانه غډاله نشي ختمه ولای امون هم باید یو صفه کړو کو په هاشوي پستر وو کومندان صاحب نازا کومندانې د هاله حالت ډیر خراب ده دې ته وګوره اوفا نری لارشا جلیت سماوایا دا زل زندان تنه لګ خوشمکای لریشا خوشمکای لوري دارا دې نن تاسو مفره د قماندانا لور به چې ګشې قماندانا صبر وکړه صبر وکړه غلیشا غلیشا صبر وکړه صبر وکړه پام کو چې داسې ونه کې پام کوا موټر ته پورته شه پورته شه هغه جلای وبښته بعد ما داخله وګزر کوي آسیه امانه آسیه ډاکټر ډاکټر آسیه زمالوره تخه آسیه اسامد اسامد هغه بکشي اته به دومره جدي نه ده دمړه کیږي اندې نه وکوي ماشا نه دا به زه روښنه ته ورسو امره په ځکیږي رمضان زر موټر راواله لوره زما ګرانی لوره تا د هغه رازیل څنګه چې کول وایا استاله لیکن نه غز منه شم پلاره د څه د ښکارا کړي و چې د غر خلک ډیر ازادي لري تل دې د سازمان صفات کو قومندان صاحب هغه رازیل و تختې ده نشي تختې دلای دی او کیلومتر نه ډیر لري نشي ته لور به ما اوسه اته کا کېږي کوم خبره یا لیلا خیر دی لکه پیړه وکای زرکوا ډاکټر زرکوا اخه کیږي زویا ولکانا سموچ د واسه پورا ولا غمو وکړل اړ دی اده چې روختون دولې د ول شي به شرفانو له دې ځای نه لاړ شي کوم اقلانو زویا اګرانا اخه کیږي اذر کا وسرګه د اخلاصی کا ما ما ورکه مورورا اته سوي زویا دا هلک سوي نازقمنانه ها
لدي زينة وركشة وركشة لدي زينة لارشة زركبة أخكيجي أخكيجي زويا أخكيجي مامي مورتا موركا وسار دارورا تزما زاني زقا من دان كيغم سار دارورا زما مور خرابة خزدا حركات وكا خداي دي وها حركات وكا بشرفانو تاسلو ما سره چال وكا احماقا فكر دي وكا چدا زل باوتك تي دل دا داسي کس نشا شتا دا حقا شادا سان پتكي کماندان صاحب ته ماتا بریک دا غصه مې نه ده سړه شوې خپله پوهېږې جلیلا رازا بے شرفا رازا جلیلا سامادا تسلیم ایگم مکوا ستاله پار زندان نشتا بیشرافا مکوا جلیلا دازل در تطا بجرون که ستا در کبی جلیلا صدی وکر گورا دانگی مرشر ملگری ادا تا سوا کنام ادا سی کاری چی دیده بکارا والا نبوهی گی دیده لبارا چی بکارا والا نبوهی دلی طرفی کی بیخ دی وکر داده طرفی کی بیخ دی وکر اکارا دی چی دا طرفی کی بیخ با بیشارا فرزیلا سردارا از آبراک مهمه دا دانا از آرازیلا دا چه خبره دا خبر شوی شمانگ بوتان مردار که زن پاهیدم شیطانان دوم رزر خبری گی دا چه بوتان مردار شوی ما تای چه زوی می مرکی گی سردارا دا چار مدر ولی گه تا سر زوری وکڑا نازا دا چه ستا دخمنی لما سرادا دیده سزا زمازوی تا ولی ورکوی سردارا ها غاله کومه گنانه لری قمانان صاحب
سامه ده هغه ده کارپنار بلوک ته ولیگا زی اخلم شاهینا ملای راو باسای امر پزکی قماندان صاحب شیخ موزا دا هلک په شاکه چیزو څه خبره ده زوی می مرکی قماندان صاحب بوی زبلوک ته ورسوا ژوندی اوسی مه ودرېږه شیخ موزا زر کوه په شایکه هغو بلاو بوتان ووژه ه هو قماندان صاحب ښکاره ده چې همداسې کېدل زر کوئ لاړ شئ زر کوئ بیړه وکئ زر کوئ ځهینو زر کوئ ګولګیا اوس هغه ګاوري دا ومرکه موږ ته یو هلک راوستی وایي تاسې ته یې خبردار کړی رښتیا وایي ډاکټر دی زر هغه هلک وګوري موږ په لاره کې یو پوه شوم قماندان صاحب ګوره ماشاءالله نه ځان سره ښه کول نه دي په کار اوس مو حرکت کړی ډاکټره سمه ده زړه مې آرام شو اوس مې زړه آرام شو نزا قماندانی هغه هلک مې هغو ته وسپاره نزا قماندانی سمه ده زو دلته راشه ځان دې پر تا سمه ده راځه زو ته وګوره دلته زموږ څومره ښې ورځې تېرې شوې د فاطمې زوی عمر مامېش ډېره ښه ډله وه قماندان صاحب ځینې وخت زه هم ورپسې خفه کېږم ګوره مرشا زه هم بارانم دلته ډېره غلی یو ها زر کوئ چې زو ډاکټره راځه چې تا په بلوک کې وګرځوم خبر ده قماندان صاحب هغه بلا به بلوک کې دي هو همالته دي د برید کولو وخت دی نازه هغه بلا به دلته ختموم هو قماندان صاحب زوی مې هم شته زما زوی هم شته زر کوئ مخکې شئ فالکانا قماندان صاحب موږ ډېر خوشحاله شو چې تاسو مو دلته ولیدلی هر څه سم دي هیڅ کومه ستونزه نه لرو